بلخیان یو ټول کنه دا بلخی ګډه د څومره مودې بری ده دا یو اتم یې شو بچی قربانې مال ده کنه قربانې مال ده دا نه پسو ده دا خو دا نه په 15000 کې بیا کړ بلخی زاد ده څومره مودې بری دا بس زه دا شپږ نشته بری السلام علیکم ناظرین زم علی حضرت بادشاہ او تاسو ګوره خبر سوشل ټی وی سیفن منډی کیو کوهارت روډ ته خور تاسو ته نن زه د قربانې ساروی خیمات ګډان او هغه کې به هر بریډي ان شاء الله او قیمتونه به بریانو نمبر ټول بار ته تاسو سره تفصیل شیر کو دی امید سره چې تاسو به دا مخکې شیر کوئ ځکه چې روزه ده موږ خو خپل تکلیف ته خپل آرام ته نه ګورو خپل مقصد ته ځان رسولو کوشش کوو ځکه چې تاسو سره زموږ دا وعده ده چې تاسو ته موږ دا سهولت ضرور درکو د منډیانو د مال صورتحال د قیمتونو نه به تاسو خبرو تاسو و اختر له اکثر خلک پر اختر له قربانی له سروي اخلي واغو ته دا اندازه نه کیږي چې سکه له سروي څومره ګران شوی دي نو دا اندازه به تاسو ته زموږ د ویډیو نه لګي زموږ ویډیو تاسو په شوق سره ګورئ شیر کوئ او پورا ګورئ نو تاسو ته به پورا اندازه کیږي د ویډیو مقصد دی چې تاسو د سرو له قیمتونو اندازه وشي ځکه چې د هر سروي قیمت خول ممکن نه وي خو اندازه تاسو ته وشي چې د تیر کال په مقابله کې څومره فرق راغلی دی نو راځئ د سیفن منډۍ د چکر لګو موږ د ګډانو که متونو معلومو د قربانی والا او تاسو ته وایو موږ ته په خپل رائے هم راکئ تاسو ٹھیک ده ناراضی چکر لګو موږ سره اوسئ دا وطنی دي جی ریټونه سلویغ زر روپے وای دانا آو. یو آو. قیمت کی دیو او لکه دغه دا یو پکې غټ دی کنه دا پسو دی د دې 55000 وای تا 55000 40 کیلو وزن سلویغ کیلو دا پی غټ دی او دا دې قربانه لپاره موږ ساتلې دي کنه خو اوس روزه د موږ ول چې اوس پکې یو پکې روبا سو چې سکے اندازې ز دکو لکه قصابان و می وخت دا په 55000 ته دا نور چې دی ټول دا نور دي 40000 وای او 15000 کې اخیری ورته 35000 روپے ټول نوم دي دا غدری پکې نران دي دا او دا پکې مادیانی دا مادیانی ها نو مادیانی نو نه دي ټول لکه یو نسل لکه نه نو شول ټول قربانې مال دي ټول قربانې مال دي بل دې نه پس ان شاء الله ټول قربانې مال خرڅي صحیح ده دغه چې چا څه زی کنه نو دې دغه د پار اخلي چې دې روزه کې دا کاروبار لګ د مندي شکار دي کمزورې هم دا او کنه دې کې نو ودونه نه حقیقي نه ټول خیرات اوس دا رشن نشته وخت دی او کوسو نه نه دا خو کافي صحیح ټیم دی خو روزه کې خلک نه روزي نه روزي نه روزي لکه مخ کې کوجه کې چې خلک به ډیر روزه ده کنه اوس دا غي پنی مې سم نه روزي دا حساب ته مالونه نه روزي صحیح صحیح دا مال څه کمې نشته خو خلک نه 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 کمې خو بالکل نشته خو خلک نه روزي روزه ده نن د روزي 15 مورز نن 15 مورز 15 مادا او خلک کم دی نو د روزي وجه ده د روزي وجه ده زما یا سر نن دی 0334 1900794 خو دې نو تاسو دغه لري کړی دی دوبر دی غم دوبر دوبر دی دا دوبر څه شي دا وطنی میګله بلخی ګډ ور کړی بس هغه نه دې دوبر راشي او وطنی او بلخی چې کراس شي نو ایت دوبر وای صحیح شو مون په دې نه پوي وسو کوی دا کرغه دی سو کوی دا ترکی دی او دا مختلف ذاتونه یې کنه نه نو دا عام خلکونه پیژني عام خلک بس فرق نشي کولای دا کې وس وطنی او دوبر فرق نشي کولای نه نه موږ دا دوبر دی کنه لکه دا مسكين چې شوی دا غم کې چې شوی خو هغه دوبر دی دا وطنی دا وطنی دا دې لکه نه پته لګي نه دا وړې نه پته لګي په دې کې ګران ګړ کم یو دی دا غټه به ولا دا غټ دا پسوی دا 15000 دا 15000 روپے دی 65000 روپے دا وطنیان دی درانه ګډان درانه د دې بسوم کیلو وزن دا تقریبا 38 کیلو وزن می تر 40 پورې 38 نه 40 پورې وي خپل فارم دی او بار سربن منډي سربن کې تاسو بول ته 24 غنټه ملایو کې تاسو نو دی خانوالی اپری دی او نمبر سره 0335-366-926 دا کم زاد ګډانی تاسو نو سره وته نی ګړم شته ګړانم شته دي خو پنجابي ګړې او ګړان دا چې دې دا کم یو دي دا وته نی ګړ ډېر غټ نه ښکاري نو وځي سه بس دا بسو کیلو دا به دا 35 36 کیلو وي 35 36 کیلو دی وته نه دی په سوره دا دې په 47000 ها وسل ور زر روپے اچھا دې کوم بیا تاسو ری اټ کوی سه بو او څنګه څنګه اج خدا وته نه شو
پنجابی گډ کوم دی پنجابی آ پنجابی ګډانداری بلخی دی آ بلخی ګډی دی ګډی دی آ اچھا دا پسو دی او مختلف ریټونه دي دی لنګون کړي کدا ولې دا وی کمزور لنګون کړي او سو به نه ګډه پسو دا نه دا سر دچ دا په 25 تا ور آ دا آ دا په 15000 روپے دا بل چې ور پسې دا نه دا په 30000 دا بل په 15000 دا په 30000 په دا 15000 دا چې دا 15000 روپے والا دی لنګون کړي آ دی لنګون کړي او روغ د صحت مند آ نو نو صحت مند در صرف لنګونی کړي وزن اندازې کی آ وزن اندازې څومره وي 18 کیلو وي 18 کیلو وي 17 18 25000 باندې 18 کیلو ګډه دا دې خدا چې غټ ګډان کوي دا دام ګډه دام ګډي دي آج ځوانه دا یو ګډه ده خدا دا پسوره دا پنجابي ګډه دا 45000 روپے 45000 روپے دا دغه نه ګټه دا راغې نه ګټه انشاء الله بیا دا ګډه دا بیا ګډ دا خو بلخي ګډ ده دا پسوي دا 5000 روپے دا پکې ګډ ده آ دا ګټه او پسې غسپین چې دی غنه 2000 روپے او دا سول چې دی په 70000 روپے دی او دا بل 70000 روپے دی دا سپین ها کوم سره سلمان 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 دی او نمبر 0327 5834429 دا کوم ذات ګډان دي تاسو دا بلخي دی وطني دا بلخي دی او دا بلخي دا هم بلخي دی هم بلخي هم بلخي نه د دې دا وړي د دې نه مختلف ته عام خلک خو ځان پیژني چې دا بلخي دی نه پیژني وای نه پیژني پیژني نه بلخیان دي کنه دماغ نه پیژني دا لم نه پدلې کنه وړي خو ور لکه ردی لګه زیګ دی او دا مین دی او صحیح لکه دې باندې یختلی دې باندې یختلی صحیح شو دې نه یختلی لري کړي وړي لري کړي دا پسو دی دا په 150 یو نیم لک روپے دی اچھا دا دې وزن بس سیمري دا دې وزن ان شاء الله چې شپې کو نمبر 70 خو شو او بیا کیلو او بیا کیلو وی یو نیم لک روپے دی چشما فرند ته او دې منس کې دا سری دی دا بل خیان دی دا پسو دی دا مستا دا پارا 50000 روپے دا 50000 روپے 85000 روپے دانه دا ټول هم دغه ابل هم دغه ریټ کې دیکھم هغه بل په دوش کې تا وړو کې خو وړو کې چې دی سپین دا په دوش کې 50000 روپے دی په 62000 روپے بلخی ان ګډان دي بلخی ان خلک ډیر خو کوي تاسو نوم څه دی فاتح رحمان او نمبر 0301 899 1122 دا وطني ذات دی وطني جی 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 او دا به څو کیلو دا وی تقریبا جی صاحب تا خدای منه غلطه یی شپ دغه 24 25 کیلو دی 24 25 کیلو کوسو دی دا تقریبا د 45000 روپیا مبیا کو او خرصول ولا شي هغه شوند کولا راشنو دا 35 36000 روپیا منه کوسو جی جی دا څه دبل دا جی صاحب دا لګ دې نه کم دی د دې بیا مون څلوي خو خرصو لاس پدری دې زر روپیا مانی پدری دې او جی نر دې کنو دا نر دې جی او او جی نن سروي کم دی ولي نن سروي ز کم دی زکه مال کم راغلې دې کم راغلې ا کم راغلې دې دغه وجه روزي پوجا په روزي په وجه مو بل خبردار شي مال کم شوه دې نو مال لک تیزم دې شي کم شي نو به مالم تی کم شي اختر نه پس پزياتي نو رکوټ یې اختر نه پس مالونه هم جاتي جو اغشتن کې ولا امډيري ګاګم ډيري ګوس دا روزه کې دا کم یو راځي چې کم خیرات میرات کیه دا صدقه مدقه کې راغی او نیم سروي نیم ملي ډېر مجبوري هغه جی ډېر مجبوري هغه لي بي شي وسنوم دي زما سجاد علي صاحب او نمبر زما 0334 90 83 432 اچھا ته اوسېږي مو شفقه د ډېره کې سي بل څه زاد دي دا کرکټ کې کړولي نه بس دا پیدا شي دي سي پیدا شي دي هاو بل خیر ها بل خیر دا څومره مودي وي دا بس څنګه دا شپږ میاشتې وي څومره میاشتې ها کچا بچې دی دا خپل نه دی کړی نه نه دی پسو دی دا په یو نیم لګ یو نیم لګ روپې ها سړی ته وګورې اور نه چې بس کلاټ را شي نو خبرې نو مو نمبر نوم حنزلہ نمبر 0325 95 6 بلخیان دی ټول کنه دا بلخی ګډه د سمره مودې بری دا نه و اته میشته بچی و اته میشته قربانې مال دی کنه قربانې مال دی دا دانه پسو دا دا خو دانه په 50000 روپے بیا کو ها غټم پکشته غټم نو دینه کاټه بیا شپې 50000 روپے دانه دا تور ګډ دا 2.3000 روپے دی
بالخير بالخير بچي راخ ما خلاني کړي مو نمبر خپل مال نمبر 0317 1642 873 رحم الله نام میرا سیفن منډای دا کوارټ روډ باندې دا په خور کې او تاسو دا ګوري ګډان سین مال ډیر کم راغلی دی نور کله چې څومره ډیر دلته کې ما خل چې د روجې په وجه باندې وي ځکه چې مال خو څه کمی نشته خو روجه ده نو ګاک هم نه ښکاري خلک عبادتونه کوي څوک خوبونه آرام کوي او مال د بیپاریانو وینا دا ده چې روجه ده په دې وجه باندې مال کم راغلی دی او څه وایي چې د پنجاب منډیانو کې هم مال کم چې کم د تلګنګ نه راځي نو وایي چې کم دی امید دی چې د خبر سوشل ټي وي دا ویډیو ستاسو خوښه شي دا شیئر کوئ لایک کوئ او بل آیکن ضرور پرس کوئ چې تاسو تازه ترین ویډیو راځي مونږ خو د روجې باوجود هرې منډۍ ته ځن نسو او تاسو ته تازه ترین صورتحال اپډیټس درکوو د ریټونو زمونږ د ویډیو مطلب چې دی هغه هرګز دان دی چې تاسو په هغې کمنټس وکړئ چې تاسو څاروي ګران ښایي مونږ تاسو ته اندازې ښیو مونږ کله د یو بیپاري د مال کوریج وکړو کله د بل وکړو چې تاسو ته اندازه کیږي چې خلک ریټونه سږ دي بیا تاسو باندې مناسبه ده چې تاسو منډۍ ته لاړ شئ او خپله باندې ورسره سریټ وکړئ خو نن سبا څوک منډیانو ته ځکه نه دي چې اختر ته دوه درې میاشتې دي نو هغوی په کور کې ناستي او موبایل راولي نو ورته اندازه وشي چې ریټونه نن سبا څه چلیږي نو د دې نه هغوی خپل بجټ جوړ کړي او ورته اندازه وشي تاسو شیئر کوئ لایک کوئ د دې د ثواب په نیت باندې کوئ خلکو ته به دا اندازه کیږي چې په روز کل ریټونه څو څه کلي څه دي څومره فرق راغلی دی مالونه ارزانېږي خو نه ګرانېږي خو چې څومره ګران شوي دي نو تاسو ته به دا اندازه کیږي هغسې به تاسو ته خپل بجټ جوړولو کې آساني خاص کر هغه کسان چې هغه ملازمت کوي او یا په بهر ملکونو کې دي نو هغه خپل فیملی ته همره پیسې راولېږي د قربانۍ لپاره نن ورځ زه ستاسو نه اجازت غواړم د دې امید سره چې دا ویډیوګانې به تاسو شیئر کوئ د لوی الله په مان